هر یو ښکلی لکه بوت ته سومنات شي چې جانان یې کړمه مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاوند یم صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي هر یو ښکلی لکه بوت ته سومنات شي چې جانان یې کړمه مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاوند یم صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي مفتي صاحب د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ د قسمتونه دې میراث شي مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ د قسمتونه دې میراث شي چې مین شي نو د لا د باده وځي د چنار په شان سړی وي خرامات شي چې مین شي نو د لا د باده وځي د چنار په شان سړی وي خرامات شي عبید جانه چې د قام د غم اخلاص شي او بیا ژوند ته راجوړېږي نو وفات شي عبید جانه چې د قام د غم اخلاص شي او بیا ژوند ته راجوړېږي نو وفات شي کامران شه ما ډېر نازک محبتونه کړي ما په سړک محبتونه کړي ما د وصال خواږه لیدلي نه دي ما داسې ورک محبتونه کړي ما د وصال خواږه لیدلي نه دي ما داسې ورک محبتونه کړي د زمانې هر یو ناکام عاشق د زهرو ډک محبتونه کړي ما د تورخم برید لا منلی نه دی ما ته راټک محبتونه کړي ما د تورخم برید لا منلی نه دی ما ته راټک محبتونه کړي عبید ملنګ چې شاعري کوم نو ما بېشک محبتونه کړي ډېره مننه نور دا څه شعرونه نور دي چې وحشت دی مغول خیل دي ناروا هغسې کېږي په دې خاوره د ظلم انتها هغسې کېږي هم هغسې په نر باندې فتوه د غدار لګي زما د هر اتل د سر سودا هغسې کېږي د سر قاتل مې اوس هم په دې ښار کې ازاد ګرځي انصاف لون دی په جار باندې ګناه هغسې کېږي حاجي صاحب ما ته پته ده تا شپږ حاجونه کړي حاجي صاحب خو دا ستا چم کې ژړا هغسې کېږي حاجي صاحب ما ته پته ده تا شپږ حاجونه کړي حاجي صاحب خو دا ستا چم کې ژړا هغسې کېږي هم هغسې د خپلو په وعدو باندې تېر وځي د وخت په هر عشق پورې خندا هغسې کېږي هم هغسې د ښکلو په وعدو باندې تېر وځي د وخت په هر عشق پورې خندا هغسې کېږي عبید ملنګ دا ستا په اجازه کې اوس هم بند دی الهام ستا د راتلو اشنا په ما هغسې کېږي